دسهار نسیم کې ستا د یادونو خوږ بوی راځي، لکه ګل چې پر څانګه د شبنم اوښکې وریږي. د لمر وړانګې ستا د سترګو رڼا ژوندی کړي، په خاموشه فضا کې ستا د خندا غږ انګازیږي. زما زړه مینې په رنګونو کې بیا تازه شي، چې د سپینو هیلو کاروان مې ستا لور ته ځي. افق کې د ډاله لومړی څرک مې زړه ته وایي، چې هېره شپه به تېره شي، هر درد به ختمېږي. ستا د یاد په سیوري مې خوبونه راویښ دي، د خوږو امیدونو لاره بیا هم روښانیږي. د سهار له هېره شېبه نه ستا تصویر جوړم، چې زما د ژوند هېر لاس ستا سره تېرېږي. د مرغۍ وږمو ستا د غږ خوږوالی ښکاري، لکه ساز چې د مینې په تارونو غږي. د نسیم په لاسو کې ستا د زلفو بوی راخور دی، چې زما دړګر درزا پرې خوشحالیږي. د ژوند هېره شېبه مې ستا په نوم رنګینه ده، ستا د یاد په لمبو کې مې نړۍ ځلي، ستا د یاد په لمبو کې مې نړۍ ځلي. ستا د یاد په لمبو کې مې نړۍ ځلي، ستا د یاد په لمبو کې مې نړۍ ځلي. د سهار په سپینه فضا کې مې دعا پورته شي، چې د مینا مې تل د زړه په تل کې اوسیږي. ستا د سترګو په رڼا کې مې تقدیر لیکل شوي، چې هیره هیله مې ستا په لور روانه ښکاري. د ژوند دا لاره که هر څومره سخته هم شي، ستا د مینې په سیوري کې هر درد رڼیږي. اون د شبنم هر ساز که ستا د نوم ذکر کوي، لکه طبیعت هم زما د زړه رازونه وایي. د لمر هر وړانګه ستا د مینې پیغام راوړي، چې زما د وجود هېره برخه پرې ژوندېږي. ستا د خیال برکته مې خوبونه ښکلي دي، چې زما د ژوند هېره لحظه پرې رنګینه کېږي. په سحر کې د خاموشۍ دا خوږه لحظه ده، چې یوازې یادونه زما ملګري وي. د زړه په ژورو کې مې ستا تصویر ژوندی دی، چې زما د هر احساس رنگ پرې ښکلی وي. د امیدونو په لاره کې ستا نوم رڼا ده، چې زما د ژوند هېره تیاره پرې ورکي. د لمر په تودو